لهو الحديث هر هغه شي ته ویل کیږي چې د الله رب العزت د ذکر او د الله د طاعت نه انسان مشغولوي او غافل کوي، چې په هغه کې مسخرې، خرافات او موسیقي ټول شامل دي. اصحاب کرامو هم د لهو الحدیث ترجمه په ساز او موسیقي سره کړې ده. الله رب العزت شیطان مخاطب ګرځولی او ورته وایي واستفزز من استطعت منهم بصوتک، په هر چا دې چې وس رسیږي هغه په خپل آواز سره فساد ته اوبوله، هغه په فساد یې اخته کړه. مفسرین کرام لیکي چې د شیطان آواز ساز او موسیقي ده. الله رب العزت د هغو مؤمنانو مدح او صفت هم کړی دی او په هغو کسانو یې ښه ویلي دي کوم چې د لغوه او د عبثو کارونو څخه مخ اړوي او ځان ترې ساتي. او تاسې ته دا هم ښه معلومه ده چې د لغوه او د عبثو کارونو څخه یو هم ساز او موسیقي ده. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. الله وی هغه مؤمنان کامیاب او ګټمندی چې دوی په خپلو لمنځو کې عاجزي کوي، یعنی چې کله منځونه کوي په منځونو کې عاجزي کوي او د الله څخه ویریږي، او هغه کسان کامیاب دي چې د لغو او د عبثو کارونو څخه مخ اړوي. او په دې کې هیڅ شک نشته دی چې موسیقي د لغو او د عبثو کارونو څخه ده. خو نن ورځ موږ په دې باندې اکتفا نه کوو چې د موسیقي عالم په لاس کې اورو، حتی موبایلونه په جبو کې اچولي، ګوشکو په غوږو کې لګولي، موسیقي اورو، خو د الله بیره زموږ په زړه کې نشته. په دې باندې م اکتفا نه کوو، بیا یو رسانۍ ته ټیلیفون هم کوو، د هغه ځای نه موسیقي اورو او هغه بل چا ته ډالۍ کوو. الله ته به نه ورځي، الله به ستا نه پوښتنه نه کوي. بیا هم الله ربالعزت د مؤمنانو صفت بیانوي او فرمایي واذا سمعوا اللغو اعرضوا عنه. دغه مؤمنان چې کله عبس او چټي خبرې واوري د هغه څخه مخ اړوي چې ساز او موسیقي هم په لغوه کې شامل دي. او بیا هم الله رب العزت د مؤمنانو صفت بیانوي و اذا مروا باللغو مروا کراما. د رحمان بندگان، د الله بندگان هغه کسان دي چې کله هغوی په عبسو او بیکاره کارونو باندې ورشي، د هغو څخه هغوی ځان ساتي، د هغو څخه ځان ساتونکي تیریږي. موسیقي هم په عبث کې شامل ده. مسلمان الله دې لپاره نه دی پیدا کړی چې هغه خپل ژوند په فحشا او په منکراتو او د موسیقي په اوریدلو کې یا د موسیقي په ترویج کې تیر کړي. د هر انسان نه به په آخرت ورځ کې الله هم د عمر، هم د ځواني او هم د ژوند پوښتنه کوي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د الله کلام واورو، د الله کلام ولولو، نه دا چې دا د خپل پاک غوږونه په فاسدو شیانو باندې فاسد او خراب کړو. اوس به راشو لنډې دمې ته، د مینې وروسته زموږ خپرونه بیا هم دوام. وقبا دیدر روانه دم په دم در نژدې کیږي. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انما نهیت عن صوتین احمقین فاجرین، صوت عند نغمة لهو ولعب ومزامير الشيطان، وصوت عند مصيبة خمش وجوه وشق جيوب ورنه. رواه الترمذي. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي خامخا ما ددوو احمق و فاجر و آواز دا اوردلو سخمنا کرده. یو هغه آواز دا چه دا ساز او دا موسیقی، لهو لعب او دا شیطان دا آهنگونو پا وقتی وی، او بل هغه آواز دی چې د غم او مصیبت په وخت کې